Hi everyone, this is Zahag Akmal. Welcome back to my channel. On this channel, we will learn full stack web development with AI tools. په تیر شوي لیکچر کې مونږ د HTML attributes زده کړیو او هغه زموږ سره وو src width height alt class id. خو نن به مونږ یو ډېر زیات existing topics زده کوو. نن به مونږ زده کوو HTML link او anchor tag. د دې لیکچر نه بعد تبه ویب سایټ یې د یو بل سره کنیکټ کولی شي او دلته دا د انټرنیټ فاونډیشن دی. نو راځئ سټارټ کوو. خو د ټولو پهله یو کوېسچن کوم چې ته کله د یوټیوب ویډیو ګورې او ته په دویمه ویډیو باندې کلیک کې نو ته بل ځای ته څنګه ځې، یا ته په ګوګل کې او د ګوګل نه فیسبوک ته ځې نو د فیسبوک ته څنګه ځې؟ جواب دی ته په لینکس ځې. انټرنیټ په لینکس باندې چلیږي. که چېرته لینک نه و نو ویب سایټ به کنیکټ کېده هم نه. سمپل ډیفینیشن دا دی چې لینکس دا کنیکشن وي او یوزر د یو پیج نه بل پیج ته بوځي. خو د ټول نه پهله انکر ټیګ څه شی دی؟ د لینکس د جوړولو دپاره زموږ سره یوز کېږي اے ټیګ. فار ایگزامپل دلته ما واخیستلو اے او په اے کې ما ورکو اوپن ګوګل او دا ما رن کو. چې څنګه زموږ سره دا رن شي نو زه چې په دې باندې کلیک کوم نو ستا څه خیال دی چې په دې باندې به کلیک شي؟ دا یو لینک دی؟ نه، هېڅکله هم په دې باندې نه کلیک کېږي ځکه زمونږ په وي ایس کوډ کې صرف اے ورکړی دی، ټیګ هم لګولی دی خو ډیسټینیشن هم لا نه دی ورکړی. د اے دا مطلب دی انکر ټیګ. اوس دلته زه ورکوم href https او /google.com. د اے نه مطلب دی انکر ټیګ او د href نه مطلب دی هایپر ریفرنس. خو که زه دا اوس چېرته په ګوګل باندې رن کړم، دا په براوزر باندې رن کړم، د اوپن ویډ لایو سرور کړم او دا زه وګورم زموږ سره یو لینک جوړ شوی دی. چې زه دې لږ کله دا کرزر راوړم نو د کرزر نه داس جوړېږي نو چې زه په دې باندې کلیک کړم زموږ سره به ګوګل اوپن شي. دا وګورئ زموږ سره دلته ګوګل اوپن کوم. دا زموږ سره د څه په مدد سره؟ د href په مدد سره، د هایپر ریفرنس د مدد سره. چې موږ هایپر ریفرنس ولګولو زموږ سره ګوګل کولاو شو. دلته یو بل اټریبیوټ هم یوز کېږي. که چېرته ته غواړې چې زما دا اولډ کم پیج چې دی دا دې کلوز نه شي، ما د دې په نیو ټیب باندې بل پیج اوپن شي نو د هغې دپاره یوز کېږي ټارګټ اټریبیوټ او بلینک. نو چې زه اوس کله دا په براوزر باندې رن کړم د دې زه ریزلټ وګورم، زه کله په دې باندې سرچ کړم کلیک کړم دا زموږ سره په نیو ټیب کې کولایږي. زموږ اولډ ټیب چې کوم دی هغه په خپل ځای باندې پاتې شو، هغه اولډ پیج په خپل ځای پروت دی. خو چې زه په دې باندې کلیک کوم نو زموږ سره په نیو ټیب کې اوپن کېږي. دا وګورئ زموږ سره ګوګل په نیو ټیب کې اوپن کېږي. دلته زه تاسو ته یو ریل لایف اگزامپل درکوم. فار ایگزامپل زموږ سره یو دی هوم او بل دی ایډرس. هوم زموږ سره ټیګ دی او ایډرس زموږ سره href دی. خو په href کې په ایډرس کې دې کې مونږ ایډرس نه دی ورکړی نو بیا مونږ ته فورن نه معلومېږي. اوس زموږ سره یو ریل ویب سایټ کنسپټ راځي، یو ته وایي انټرنل او بل ته وایي ایکسټرنل. فار ایگزامپل دلته ما اے واخیستلو، انکر ټیګ مې واخیستلو او په انکر ټیګ کې ما ورکړلو https youtube.com او په دې کې ما دلته ولیکلو اوپن یوټیوب او دا ما رن کړو. نو چې زه کله اوس په دې باندې کلیک کوم، په دې اوپن یوټیوب باندې کلیک کوم دا به زموږ سره یوټیوب اوپن کوي. نو دا زموږ سره دی ایکسټرنل، د ویب سایټ نه ایکسټرنل ته یو پیج اوپن کوي. دغه شان زموږ سره یو ایکسټرنل پیج لینک کېږي. او که چېرته مونږ انټرنل لینک لګوو نو د هغې دپاره مونږ لګوو انکر ټیګ او انکر ټیګ کې په href کې زه اخلم
For example, index.html ما دا یو فایل واغستلو نو ګورم چې دا فایل ماته هلته اوپن کیږي او که نه دلته ما واغستلو اوپن فایل او دا ما رن کړو دلته زموږ سره راغلی اوپن فایل زه په دې اوپن فایل باندې کلیک کړم زموږ سره هغه فایل اوپن شو کوم چې زموږ سره په وی ایس کوډ کې و زموږ سره یې هغه فایل اوپن کړلو اوس که ته دې ځای ته وګورې نو دلته چې مونږ دا کم لینکس لګوو نو دا ټول د یو بل سره نږدې بالکل څه ګیپ پکې نشته د دې دپاره هم یو ټیګ یوز کیږي چې هغې ته وایي فري دلته ما ولیکلو فري ما دلته کلوز کړو د دې نه مې کټ کړو او دلته مې ولګاو دلته ما کلوز کړو او دلته دا ما رن کړو اوپن وید لا یو سرور کومه دا وګوره نو زموږ سره یې بالکل د هغې نه جدا او که دې زه په دې بل کې واخلم دا بل به هم دغه شانتې زموږ سره دی زموږ سره یو بل راځي چې دلته زه واخلم ا او ا زه کلوز کړم او په ا کې زه ورکړم href او په href کې زه ورکړم میل ټو test@gmail.com او په دې ځای کې زه ورکړم اوپن میل ایپ او دا زه رن کړم چې په دې باندې زه کلیک کړم نو زموږ سره به د ایمیل ایپ کولاو شي فلحال مونږ په دې براوزر کې کار کوو په کروم براوزر کې کار نه کوو نو دې وجې نه ایمیل ایپ اوپن نه شو دا په ریل ویب سایټ کې یوز کیږي او بل زموږ سره دی پون لینک ای واخلم او په ای کې زه دلته واخلم ټل او د هغې نه بعد زه څه نمبر واخلم څه نمبر ما ولیکو څنګه هم یوزر په دې باندې کلیک کوي د موبایل نه مونږ ته ډایرکټ کال کېږي دا د لیپټاپ نه کال نه کېږي دا صرف د موبایل نه بیا کال کېږي د فون نه بیا کال کېږي اوس داسې یو مینی نیویګیشن جوړو مونږ به دا د دې نه لرې کړو او دلته به زه واخلم H1 او په H1 کې به زه ورکړم مای ویب سایټ او لاندې به زه واخلم او په A کې به زه اټریبیوټ href هایپر ریفرنس href واخلم او په href کې به زه ویلیو ورکړم هیش او په A کې به دلته زه واخلم هوم او د دې نه لاندې به زه یو بل A واخلم A به کلوز A اوپن او دلته په href ویلیو به هیش واخلم او په A کې به ورکړم about us او د دې نه لاندې یو بل A واخلم او په دې کې به زه ورکړم href په href کې به زه ورکړم هیش او دلته به زه ورکړم contact us زموږ سره دا یو مینی نیویګیشن جوړ شو یو مینی نیویګیشن دا ویب سایټ کمپیوټر مینی او چې کومې نیویګیشن چې کومې نو هغه هم دغه شان جوړي په دې کې ای زموږ سره و ټیګ دا ای مطلب انکر ټیګ او دا href هایپر ریفرنس دا زموږ سره اټریبیوټ او هیش چې دی دا زموږ سره ویډیو ده نو نن مونږ زده کړه دا لینک څه ته وایي او انکر ټیګ او href internal links external links او target email links او pool links او یو مینی نیویګیشن دا مونږ جوړ کړل نو نن زموږ سره د HTML اټریبیوټ ختم شو په نیکسټ لیکچر کې به مونږ د HTML امیج ډیپلی زده کوو او د ویب سایټ به ویژولی بیوټیفول جوړول سٹارټ کوو او که ویډیو دې خوښه شوې نو لایک یې کړه او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړه میلاویږو زمونږ د HTML امیج لیکچر کې